او دا وخت تاسو لا خبر درکو چې د جنوبي وزیرستان وانه علاقے غوخوا کې د جمعیت علما اسلام رهنما مولانا معین الدین په کور باندې د دستی ګرنیټ حمله شوې ده. جنوبی وزیرستان کې موټر سایکل باندې سورو ناملو ملزمانو دغه تنانو د کور دننه هینډ ګرنیټ ورويشته ده. پولیس ذریعہ ویلي دي چې په حمله کې ګاډي ته نقصان رسیدلې ده، ولی د څه قسم لا ځاني نقصان اطلاعات نشته. وسلوال تنان تښتیدلی دي. جنوبی وزیرستان نوانا علاقہ غوا خوا کے د جمعیت علماء اسلام رہنما مولانا معین الدین په کور باندې هینډ ګرنیډ حمله شوې ده. د پولیس ذریعہ تر مخه جنوبی وزیرستان کې په موټر سایکل سورو تنانو نامعلوم تنانو د کور دننه دغه هینډ ګرنیډ ورغورځولې ده.